وبارد اقسام د شرک شروع د شرک د پر واقع نفس الامر کې ډېر متعدد اقسام دي. لیکن په دې ټولو کې غټ عمده او لوی یو څلور قسمه شرک دی چې هغې ته ویل کېږي. اول شرک فی الربوبیه، دویم قسم شرک دی شرک فی الالوهیه، دریم قسم شرک دی شرک فی الاسماء والصفات، څلورم قسم شرک دی شرک فی التشریع. به دې مزمنځ کې بعضی اقسام بعضی علما لیکلي، لکه شرک فی القدرت، شرک فی التصرف. خو لیکن مفسرین ذکر کوي چې دا د شرک فی الربوبیت یو نوع ده. دې اقسام دي او شرک فی العلم چې دا د هغه انواعو د شرک فی الصفات نه دی. وروسته برای شرک فی العلم څه معنی؟ الشرك في العبادة أو الشرك في الدعاء، ده الشرك في الألوهية مصداق دي، ده غير وعدي. الشرك في علي شغيته ولكي في التحليل والتحريم، ده الشرك في التشريع، ده أقسامنا دي. نتقسيم ده الشرك لدي الشرك في العلم أو الشرك في التصرف أو الشرك في الدعاء أو الشرك في العبادة. دا بعضی مفسرونو اصطلاح ده. اول بحث زموږ استاسو دی په باره د شرک فی العلم کې. شرک فی العلم څه معنی؟ شرک فی العلم دې ته ویل کېږي چې یو انسان عقیده وساتي چې د الله نه سوا دا بل دام د غیب په دې علم باندې خبره دی. ټول شیونه چې تر قیامت پورې روان دی په دې ټولو باندې دا علم لري، ځکه غیب دې ته ویل کېږي چې د هغې ادراک په حس نشي کېدی، نه په عقل نه په وحی. یؤمنون بالغیب کې به انشاءالله به دا تقسیم کېږي، علم الغیب او علم بالغیب. اوس دا خبر ځان سره یاد ساتئ چې د ټولو شیانو علم فقط یو الله له دی. سورة بقره درې دېرشم برایت، سورة انعام دریم نمبر آیت، یعلم سرکم و جهرکم. دریم سورة انعام نهه پنځوسم برایت، لا یعلمها الا هو. په دې مفاتیحو باندې بل هیڅوک نه پوهیږي سوا د هغه. څلورم د سورې یونس یو شپېته نمبر آیت، پنځم سورې هود پنځم نمبر آیت، کوم انسانان چې مخالفین دي قرآن په وقت د بیان د قرآن کې چینی اړي الله یې موږ له پته ده، څوک دي او څوک نه دي. شپغم سورة هود شپغم نمبر آیت، ويعلم الله تعالی پویږي په زیاده مستقر او زیاده مستودع چې کوم ځای کې دوی د شپې پاتې کیږي په یم پته ده، د پلار شاه د مور شینا د مور رحیم. اوم سورة هود یو سل دریشم نمبر آیت، ولله غیب السماوات. غیب پر مقام کې شغره مصدر د مبنی للفاعل، کله چې شی په اسمانونو کې پټ شي نو بیا الله له څنګه پته ده؟ جواب پټ مونږ لدی، الله نه دی پت، الله له هر څه معلوم دی. اتم سورې رعد یو سل اتم نمبر آیت، الله یعلم ما تحملو. سورې ابراهیم اته دېرش نمبر آیت،
سوره هجر سرير شمبرات ولقد علمنا الله مولا پترا جي سوك ستا سونا مخ كده سوك رستا التا دا آيات پتشيه كي مفسرين متعدد توجيهات ذكر كي مرد شون دي سابق الى الخير او تاخير والا سوره نحل يوصل نن سمنا برات سوره نحل دريشمنا برات ان الله يعلم سوره نحل واغه نمبرات ولله غيب السماوات والارض دزمكو اسمان نو علم الله لده سوره بني اسرائيل پنزي شمبرات سورة بني اسرائيل پنزا پنزو سمبرات سورة كهف شپگشتم نمبرات يوصل نهم نمبرات سورة مريم سلور نمي نمبرات سورة طه وم نمبرات وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى دے مجلس کے منگناسیو دےو بل دے زڑ پراس نا پوئی گوار سڑے دے خپل زڑ پراس پوئی دے خو لیکن سوکا لکا ورس جوندیو کم مسئلہ زمان زڑ کی گرزی مولا پتہ نیش اللہ لدا مالو بارا تم روچت عالم دے سورة طہ دو پنزوس قال علمها عند ربی سورة طہ اتنوی نمبرات وسع کل شئن علما سورة طه يسر الله سمنا برايت يعلم ما بين أيديهم سورة انبياء يسر الله سمنا برايت إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون سورة حج أبيان برايت ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماوات والأرض ترى بتنشا طول بان اللہ پوئی گی برلان دے سور مومنون واللہ سم نمبر آیت سور مومنون پینزن وی نمبر آیت دوار رزی سور نور سلوش پیتر نمبر آیت سور پرقان شپگم نمبر آیت سورة شعراء يسولة تاتيا قال ربي يعلم ما تعملون كم عمل شكوية پدر طول زمان رب پوئيگي سورة نمل دريويا سورة نمل پنزل سلوك نمبرات قصص نهاش پیت نمبرات سورة عنكبوت دوت سلوك نمبر آيات إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء كم شيء شد الله نرى بده خواغل را مدد شوئي بس أغلى پي علم شده أغلى معلوم دي سورة لقمان سلور درش سورة الف لام ميم سجداش پغم نمبر آيات سورة احزاب دوهم نمبر آيات ان الله كان بما تعملون خبيرا ساسو پټول عملونه باندې خبردار دی د زړه پرازو سوره احزاب سلویک نمبر ایت وكان الله بكل شيء عليما الله په عرش باندې پېره سوره احزاب یو 50 نمبر ایت سورة سبا دویم نمبر آیتو مڈی چی دنن کی گی دی خبرون لاللہ لپی علم دے باران غنم دانی چی شروع چی تیگی بس دا علم آغل دے سبا دویم نمبر آیتم دے سورة فاطر آت دیر شمبر آیتو سورة اچین نحویا وہو بکل خلق علیم
سمر مخلوق شده پده طول داغ پورا علم ده. سوره زمر اویه نمبر آیت، سوره غافر وم نمبر آیت، ننسم نمبر آیت، سوره حامیم سجده و سلوه ایک نمبر آیت، سوره شورا نحیش نمبر آیت. انہو علیمون بذات الصدور، کمی خبری جی سنو کی دن نپرتی دی بخاوندانو دی سنو سنو پورشن خطری پری طول داغا علم دی. سوره زخرف پینزاتیا، سوره احقاب اتم نمبر آیت، سوره احقاب دریش نمبر آیت. انما العلم عند الله، علم در طول شئنو در اللہ سر دے. سوره محمد شپگیش نمبر آیت دریم نمبر آیت، سوره فتح شپگیش نمبر آیت. وکان اللہ بکل شئن علیما، دے اللہ پارش مانے پویا دانا دیا گا. سورہ حجرات اتلا سمرایت، ذکر دی سورہ حجرات کے دلوی مقاصد دی. یو سے صرف عذاب ذکر کی دا پارا دا فرد اختلاف، دوی امرد دا شرف العلم. ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض، لان دے باندے جکم پٹ شوئے دے زمانگنا پا دے طول آغا علم لری. سورہ قاف سلونم نمبر آیت، سورہ قاف شپاڑا سم نمبر آیت، سورہ نجم درشم، سورہ حدید سلور نمبر آیت، سورہ مجادلہ وم نمبر آیت، سورہ حشر دویش، عالم الغیب والشہادہ، پٹوخ کارمانی داغا علم دے. سورہ ممتحنہ اول نمبر آیت، تغابن سورم کی بوئی عالم ما فی السماوات والارضی، لان دے باندے جکم شپٹ دے دا اللہ پہ علم دے، منگ جکم عمال خکارکو کو پٹو پہ علم لری. علیم ان بذات صدور دے. سور ملک دیار لسو سوار لس کی، علیم ان بذات صدور علا اعلم بار بار دا ہوئی. سور قلم دے اوم نمبر آیت کی، ان ربک ہوا عالم بمن دل عن سبیلہی، سوک داغد اللہ لینا گمراہ دے بس آغلا پترہ، اغلا معلومات دے. سور جنش پہ گیش نمبر آیتو، عالم الغیب. سور اعلیٰ ہم نمبر آیت، یعلم الجہرہ وما یخفا. سور علی عمران پنزم نمبر آیتو، نہیں شمبر آیتو. سورہ نساء واویہ، یوصل واویہ، واللہ بکل شئین علیم، مائدہ و نبی تاکو آغای تنوچ پدے کی علم دا اللہ ذکر دے، پدے کی بحصر نہیں چم دقای تنو دیو بس، بلکہ دا اللہ تلا علم پجدا جدا تعبیرات و صفات و سرکی، کلوی علیم دے، کلوی عالم دے، کلوی علام دے. تقریبا العالم لفظ عالم بالغیب چلی دیر لسکرت اللہ دا روڑی، عالم الغیب، عالم الغیب. کل لفظ عالم روڑی دا اللہ پا صفت کی، یو سشپک پنزو سکرت. کل لفظ عالم روڑی اتا چنوی کرتو، کل دا علام لفظ راوڑی سلور کرد، کل شہید راوڑی، کل سمیع، کل بسویروں. دوی مخبر زن سریاد ساتی، کل کل اللہ تعالیٰ دان علم دا غیب و دا مخلوق نکٹ کی نپی گی. دیر پارا پینز تعبیر دی، آور ملائکو نکٹ کی، دویم دان بیاونا، دریم جنات پیرین ہم گورا پا غیب انہا پوئی گی.
سلورم طول معبود من دون الله پینزم طول مخلوق نہ پوئی گی پا غیب باندی نمالیکو نزان سریاد ساتی سوری بقرد و درشن برایت لعلم لنا الا ما علمتنا مگر خو علم نشتر یا اللہ تعالی تعالی دی دویم در طول انبیاؤنا چا اللہ نفید علم الغیب کرے دا سوری مائدہ یسلوہ واللہ سن برایت فلما توفیتنی توفیتنی جزرے واخستم حال پتنوا وانت على كل شيء شهيد سوره مائده یوسل نهم نمبر آیت کله چې رسولان الله را جمع کی او به ورته وایي څه جواب درکړی شوی قال لا علم لنا مولا علم نشته دی هلته آیت باندې سوال دی دلته وی مونږ علم نشته بل ځای کې وی ولې دوله خو پته وه چې دا پلانې صحابي دی پلانې پلانې پنځه جواب عام مفسرین بیانوي لا علم لنا چې کله مونږ مړو شو دا بیا مونږ له پته نشته دویم لا علم لنا مونږ له پته نشته یې دی پریزلونو باندې دریم لا علم لنا تواضع د وجې نه دا وایي څلورم د قیامت هیبت دی پنځم مونږ علم نشته چې کرم مونږ رالو چې د څه اعمال کړی دي سورې انعام پنځوس نمبر آیت کې به مو وایي لا اقول لكم عندي خزائن الله داسې نه وایم زه سورې عراف یو سل اتیا سورې توبه یو سل نهه سورې هود یو دېرش نمبر آیت سورہ کہف دریش نمبر آیت سورہ سوات نہ شپیت نمبر آیت سورہ نمل دویش نمبر آیت سورہ ہود شپک سلویک نمبر آیت احقاب نہم نمبر آیت سورہ جن پنجیش نمبر آیت التم نفی دیل غیب قید غیر اللہ علیہ سورہ انبیاء سورہ نہو سوری سبا کے موئی سوال اللہ سمبرائیت لو کانو یعلمون الغیبا سلیمان علیہ السلام چیزا پیرین کل پدرانک کار بانی مقرر کردوی ارمان چی مونگ لپتاوی مونگ خبنوی کردی دا کار جن لسم نمبر آیت بلکل نفی کئی در طول معبود من دون اللہ کم انسانان چی در اللہ نڈا پتی خواہ نور معبودان نیولی دی ای پا غیب مانی نپوئی گی لیکن سوری یونس کے بوئی نہیش نمبر آیا تو سوری فاتر سوار لس سوری احقاب پنزم اوش پگم نمبر آیا وهم عن دعائهم غافلون دی بوئی چی دی دی دعا نا غافل لی دی را مدد شوی اللہ سوری نحل یویش نمبر آیا بلکل کل تعبیر کئی چی دا طول مخلوق گورا پا غیبون پوئی گی لکہ سورہ نمل پنزش بیتا نمبر آیت سورہ جنش پگیش نمبر آیتو سورہ مدثر یو دیرش لقمان سلور دیرش بیرا خبر ازان سریاد ساتھ ہیں کل کل چھ قرآن تعبیر کئی پدی چھ اثبات دا علم اللہ لکی نفید غیر اللہ نا آغت سلور کی اسم الفاظ روڑی اول علم الغیب مفسرین دا آیت پہ تشریح کیلی کی آغا علم چرازی بغیر دا سبب نا لکا سوری نمل پنزش پیتا نمبر آیت دا یو اللہ لدے دویم کل تعبیر کئی و علم مفاتیح الغیب سورہ انعام نام پنزو سنبر آیت مفاتح الغیب چلے بیاغا پنزو شنی دی سورہ لقمان سلور درش کے ویلے دی خدا ہے صرف اصول لے گورا دی بدا مقصد نہیں چنور نشتا
دریم کله تعبیر کیږي په علم کلی باندې. علم کلی سمانا علم د ټولو جزئیاتو لکه سورہ انعام نه 50 نمبر آیت حاصل بدئی دے وچے کے دریب کے پانے تیری وچے لمدی دا ٹول اللہ علم معلومی دی. بقرہ نہیں شمبر آیت سلورم کل تعبیر کی دیشی پا العلم المحیط علم محیط اقا علم تو ویلے کی گی چی شامل لے ہر زمانے و مکان لا دا ازل ننی ولی ابدا پورے لیکن سورہ طلاق 12 نمبر آیت جن آتیش کی دادا چھے آیتوں نے وہاں چھے پا دی کی اوئے لئے چھے دا غیب و علم پا قط او پا قط اللہ پورے خاص دے. در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعضی احادیث زان سر آیات ساتھ ہیں چھے کہ ہم دا خبر ہیں چھے دا غیب و علم اللہ لدے. حدیث بخاری کے رجی دویم جن نہ سوش پکش پیدا نمبر صفحہ مسلم دویم جلد 300 رہتیا پروید دا عبداللہ ابن عباس باندی دا فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی رہی سا خلق بزما دا امت نراوست لیشی اس دا چپ طرف گرزو لیشی اس دا دیر آوازون آو کم زما ملگری انکا لا تدری ما احدثو بعدا گورا انکا لا تدری تالا پتہ نشا دقشان روید دا عبداللہ ابن مسودنا حزیفنا آنس ابن مالکنا ابو سعید خدرینا سہل ابن سعدنا دا طول ندا روید نقل لے چھے انکا لا تدری ما احدث بعدک پر روید دا اسماء بنت ابی بکر بانی مرحزی حدیث کی رجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بوئی چھے یا ربی منی و من امتی دا خوز ما امت تے جواب بھوکڑی چھے تالا پتہ نشتا تپوئی گی ما عاملو بعدک چھے دے خلق رسل سے کارونہ کڑی ری گورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نپوئی گی بغیب و بعدے داعشی پروائید کے بیرے شراغی لی ری انکا لا تدری ما عاملو بعدک ستانا رسل چھے دے کم آمال کڑی دی معلومات تن لڑے دابو حرانہ سے پروید کی راغلی انکا لا علم لکا بما احدث بعدک او نبی ستان ورسہ دے خلقو عجیب عجیب کارونا کڑی دے معلومات تن لنشتا دا ٹو لوید امام بخاری مسلم ذکر کڑی دے صرف دابو حرانہ سے پروید دے چاہا پقط بخاری ذکر کڑی دے او بس روید دا عائشی فقط مسلم ذکر کرے لے حدیث مانے بھی سوال لی چی دن اس مراد سوک دی امام نووی رحمہ اللہ پشتر ہر مسلم کی لکی چی مراد دینا المنافقون والمرتدون آغا خلی دی چی اے مرتد چی ویدوری سو وقت کی یا منافقان دی چاوی چھے مراد دینا اغا خلق چھے یہ گناہوں نے کڑی دی او کبیرہ گناہوں نے کڑی دی خمڑ دی پا توحید بات دی چاوی دینا مراد اہل بدع دی خود دشے بدتی نری شڑے پر اسلام نوزی بنا بر ہر تقدیر ہو بدر دین آئینی رکلی دی عمدت القاری درشتم جلی او سروم نمبر صفا وی دین مراد آغا انسانان دے چھے دا ابو بکر پو وقت کی آغا ارادر ارتداد کڑے وا خو لیکن دے مقام کی دو قسم احادیث دی یو قسم دے سے روایت دی چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکی ذکر دا حوس کڑے رے لکہ دا مخ کی روایت محدثین لیکی بید دین مراد مرتد دی مرتد دویم آغا چھے پائے کی ذکر دا حوس دے حال تبیری سراغلی فسحقن سحقن لمن غیر بعدی تبیید آغا چالا جسمان ورسر ایدین کی تغییر کرے رہے
دین مفسرین لیک محدثین لیک آخر دی شی بدعتین دی عقیدتن عملن او قولن. نو دی روایت کی کار دلیل لے بدی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ پوئے گے پا غیب ہو دا مرتد پہ ارتداد نہ پوئے گے دا بدعتی پا بدعت با دے. بل حدیث امام بخاری جی کر کردے دے اول جل سلور سوات سلور آتیا مسلم دویم جل دو سو وش میں تنمر صفا ابو حرانہ سے فرمائی شے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی خلق با بیوش شپائی دنیا کی اول چرا بیدار شم نوہ بزوم موسیٰ علیہ السلام چھے اگرم نوزب نہ پوئیگم چھے آیا پدبی ہوشی راغلی زمانا مخی رہو چھے چھے ویوک پیر آغلی ندا تک قشان ہوئی دابو سید خدری نم راغلی بخاری مسلم کی گور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پلا ادری زن پوئیگم درم بل حدیث دے پروئی دان سمی مالک امام بخاری جگر کڑے دویم جل مسلم جی گرکڑے دے آول جل یو سل نصف نمبر صفا پا حدیث دے شفاعت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی شمار پارا بدا چھے اذکار اللہ دماغ کی واچھے چھے اس پی الحال نشت آگا دا دری وڑا دلائل دری وڑا احادیث ہو رد دے پاغی انسانانو چاہی ہوئی اول کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے علم نو لیکن آخر وقت کی بے علم ورک لے شوی دینا قیامت پوری میدان دا حشر پوری نے پوئی گیا گا پغیب وادے سلورم بل حدیث دے امام بخاری دویم جل دا حدیث نمبر دے یوزر پنزش پیتا مسلم دویم جل سلورا بیا حاصل اللہ حدیث دا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زگور بشرم دو کساما خوال راوڑی بانس جنجال یو چالا کئی زا آغل دا آغل چالا کئی دو جنیس فیصلہ حکم مشتر خوزائر لگوری دا دے پدی نخوش آلے گی شرمازان لمار وگٹو جانم دور چا عیسیٰ میں دلڑا جدا کڑا دی حدیث پہ تشریح کی ابن حجر بیلی کی فتح الباری کی دولسم جل دو سوا پنزات نمبر صفا ایک واحد من البشر فی آدم علم الغیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا مو انسانانو گندرے پہ دی خبر کی چھے عام پہ غیب نہ پوئی گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ پوئی گی دیار لسم جل یو سل دریت سوا ایک نمبر صفا کی میلی ری عمدت القاری صلی رشتم جلیو سرش پکش پیتا کیم بھیلی دی ایک واحد منکم ولا آلم الغیبا زستا سغندیم گرپ غیب نپوئے گم دی احادیث کے چھے انسان سو چکی معلوم ابدا چھے غیب علم پقت او اللہ لدے بل حدیث کی رجی پنزم امام بخاری اول جل یو سل اتاو نمبر صفا مسلم اول جلدری سونام نمبر حدیث حاصل لا رہی چھے تور سڑے تور زنانا ای بری جماعت خدمت کو بلو رز وفات شام الگر پی جنازہ اکڑا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے پتنوا چھے کلا مرشوے لاغا کلا مرشوے لے نوی ویلی چھے مال قبر اوخی قال فرمائی راغ قبر لو فصل اللہ علیہ منجے پہ ہوکو گورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویلی شمالو اخی دے قبر پغیبو پوئی دے خوڑارک بورتو جہر پلانے زیر پلانے تردی پوری پنزوس احادیث شیخ علام اللہ خان دے پندائی اگر آج مکڑی کتاب التوحید کی شیخ عبدالسلام رحمہ اللہ دمشکات متعلق یہ کتاب لکھلے تقریباً پاغی کے یوصل شل احادیث راجع مکڑی دی
یو حدیث مولا کافر دی دیو حدیث تکڑا مولا کافر شاہی کی ویلے شی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا غیب بانی پوئی گی نا بس منگوئی نا پوئی گی یو سلوشل حدیث خود دیر انتہی زید دی بے امام شافعی رحمہ اللہ کتاب العم کی رکلی دویم جل دو سو دویم نمبر صفحہ آغت سو ہوئی اللہ تعالیٰ دا غیب و پدے علم بانے بس پل زان غور رکڑے اچھا علم دانے دے ور رکڑے عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائی امام بخاری سے اپنے نقل کرے دویم جل یو زر اتنوی نمبر باندے چاچی تاثر دا اطلاع در کرا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بغیب و خبری گئی تا دروغ ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پخپل ویری دی چی لا یعلم الغیب الا اللہ دا غیب و علم نشتے مگر پقت او پقت یو اللہ لدے نسیم الریاض سلورم جل 255 بیت نمبر صفا آئی کیم سی ویری دی فَإِنَّهُ لَا يَعْلَمُ جَمِعَ الْمَغِيبَاتِ پا دیر طولو شئینو بانی سوگن پوئی گئی سواد اللہ نا حتی تردے پورے فتاوی قاضی خان دریم جل 1500 آوے کی ویری دی یو مسئلے بیان کرے را یو کس دے آغا یو زنانا پنی کہا کئی بغیر دا گواہانو دا سڑے دے کجل سوئی اللہ و رسول سے گواہ کہوں پا دے مقام کی زماوتا پا دے نکاہ دار کپر خبر دا ذکر دی سڑی دے شاقی دو اللہ چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا غیب پوئی گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھ کلشون دے ہو پا غیب نپوئی دو نو دمبر نرست خو پا غیب نپوئی گئی پا طریق اولا باندے تاو دا اللہ صفت آغلا ورکے تا قشان خلاصت الفتاوان سلورم جلدری سو فنزات نمبر صفا البحر رائق دریم جل نتات نمبر صفا عالمگیری دویم جل 203 نمبر صفا فتاو بزازیا شپگم جل 300 نمبر صفا بے بحر رائق پنزم جل یو سلسلی رش نمبر صفا مجموعت الفتاوہ دریم جل پنزم نمبر صفا دیر طولی کی چوی لی دی ویچا چی دیش عاقیدہ ولر اللہ چی ارواح دری مشایخ و حاضری گی پا غیب بانی پوئی گی ویدا سڑے پندی عاقیدہ مانی کافر دی صاحب دمیر قاتم لکری دریم جل سلم نمبر صفا ویکم سڑے چی داوئی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا غیب و خبر ویدا کافر دی او شریف اکبر کی یو سلو دیر شمبر نمبر صفا کی تشریح کرے را ویکم سڑے چی دا قدل ریچ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعلم الغیب پا غیب بانی پوئی گی احنا با پنیز مانی ویدا سڑے کافر دے رد المحتار دریم جل 299 نمبر صفا شامی سوئی وکم سڑی چی دا ہوئی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا غیب و خبری گی دا دعویٰ اصل کی دا نس تر پٹا کار دا نس ویلی دی چی دا غیب و علم یو اللہ لدے تسنگو ہوئی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے امام علوسی رحل مالکی لکلی وشتمجل یو سلدول سمر صفا دا سورہ لقمان دا آیت پا تشریح کی وی ویلے مناسب دا چھے پٹولو غیبونو بانے نپوئی گئی سواد اللہ نا گورا دایات ساتھائی غائب شوینا دی پینزو پوری بندنی نورم شترے او بے تصریح کردی دا روح المانی لسم جلش پاکی شمبر صفا کی پدی کی رد دے پا آغا چاہ باندے چھے پدی اولیاؤ کے باز خلقورتا عاقید لرے چھے پا غیبو پوئی گئی دو کلیاتو جزیاتو ننا یو اللہ پس آپ پوئی گئی دویم بحث سے دے شرک پی تصرف دا انصر آیات ساتھ ہے تصرف سمانا
اسم جامع دا دشنم دے چھ جامع دے طول صفات دے ملکیت تا ہو دا ملوکیت تا دا پیدائش ہو دا قشان دا حکمرانی دا خلق و دا عمر دا تدبیر ہو دا قدرت ہو دا ربوبیت دا احیاء ہو دا اماتت یو اللہ لہ کل جے انسان دا اللہ تعالیٰ سرب دے ربوبیت کی قدرت کی خلق کی بادشاہی کی بل سو شرک کی نباس دا شرک پہ تصرف کے واقع دے کم انسانان چھے دشا عقیدہ لری دا اللہ نے سوا پلانے سڑے کا سڑے دے کا خزرا مر دے کشوندے اختیار لری دا نفع و دا ضرر پٹولو کارون یہ تصرف کئی بغیر دا سحاجتنا اسباب اللہ بس دا شرک پہ تصرف کے واقع دے ایدی بے دو عنوان نزان سریاد ساتھ اول تصرفات پقت چھ ثابت دین یو اللہ تا دویم دبل چانا نفے کلی یہ تصرفات اللہ ثابتی گی قرآن کی دے چلور تعبیرات کلی الملک و ملک دوار روڑی الف لام سرا کلی بغیر دا الف لام نرازی لکا مالک او دک پشان ملک درم کل کل تعبیر کی دیشی پا لفظ دا ملک او ملکوت باندے سلورم پا لفظ دا حکم باندے اول عبارت شریف لام سر دیائی تعبیر کی دیشی تقریبا وہ درش کرت آغاز گر کڑے شویرے سورہ بقرہ یسر دو سلو ایک نمبر آیت لِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبِ خاص اللہ لے اختیار دا مشرق و مغرب دے شمال و جنوب والی رانوڑو دو جواب دی اکتفاعاً قرآن یو ذکر کی بل مراد تو اما عوارج دی تفسیر کی بھی انشاءاللہ بیالتا ہوئے لگے مشرق و مشرقین مشارق جمع مشرق لمشرق بے اولی ہوئی اسم فائل دا مجرد ہو دا مزیدنا دے طریقہ جوڑوا لی دویم سورہ بقرہ سورہ شپک منزوس اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ مُنْتُولَ دَلَّا تَلَائِ وَغَلَبُ وَرُگُرُزُوكُمْ سب رجیب کلمہ لدہ ایدی بن شاء اللہ وہ فرقوں نے بیجی گرشید دوارو کلماتو صفیان ابن عوینہ بزکوے لی وی خلق دی مصیبت نا خپکی گی وزر دی مصیبت نا خوش آلے گم سلور وجودا یو دا چکرے وڑو کے ریغٹ ندے دویم دنیوی ریو خروی ندے دری مال اللہ تعالیٰ پا دی بانیز ما درجو چتی سلورم دری کلمی توفیق را کے چھے انہا لیلہ و انہا لیلہ راجعون دا بی امرو پور خاص ندے دریم سور بقران دو سو سلور آتیا لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ خاص دا اللہ پہ اختیار کی آسری چھے برد اولان دے السماوات جمع کی والا رسم مفرد حکمت بھی انشاءاللہ لتا بیانو بے ایو قدا چھے الارض کی جنسی معنی مراد دا دویم حدیث یہ تشریح کرے را درے مو سیدل پر یہ اس مکبانی ری سلورم پیدر دین آلو دو اسمانون ٹول نے پیدا لو پینزم سوریہ الامران یوسل نہیں شمبر آیت شپگم سوریہ الامران یوسل آتیا نمبر آیت وللہ مراس السماوات والارس خاص اللہ لمراس اسمانون ازمکو دے للہ وم سوریہ الامران یوسل نہاتیا نمبر آیت وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ خاص اللہ لہو حکمت دا اسمانون دزمکی دے سورہ نیسائی وصلی وعبیہ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مکان و مکین دا دوار دا اللہ دی اسمان و برا مخلوق
زمک او دقه شان د الله مخلوقات. سورې نساء سورې یو دیرش، سورې نساء سورې دوه دیرش، سورې نساء سورې بیا دولسم، سورې نساء سورې یو بیا. لو ما فی الارض د الله په اختیار کې حاصل شي بر دی ولان دی. سورې مائده ولسم نمبر آیت، ولله ملک السماوات والارض. بس اصول چی ویل شو ان شاء الله تفسیر به ډیر اسانه شي. دا ټول قران تشریح شوال نه کرا. سورې مائده تلسم نمبر آیت، سورې مائده شلم یو سورې شلم، سورې نعام دولسم نمبر آیت. قل لمن فی السماوات والارض هو هذا بر ولا ندري شيء اختیار کړي. جواب قل لله یو الله لا. سورې نعام یو سورې دوه شپېته. قل ان صلاتي یقینا زما عبادت بدنی مالی مرجون می لله لله. سورې اعراف یو سورې تیس نمبر آیت. ان الارض لله. سورة يونس پنځه نمبر آیت. ان لله ما في السماوات والارض. يونس پنځه. سورة يونس شپږ نمبر آیت. سورة ابراهيم دویم نمبر آیت. الله الذي له ما في السماوات والارض. د الله په اختیار کې حاصل شي بر دی اولاد دی. ابراهيم دویم. سورة نور دو سلوك نمبر آيات. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. خاص الله له حکمت داسمان انو دزمه كده خلقن ملکن عبیدن. خاص ان دره وعلا تفسير اکڑی ده. سورة نور سلور شبیت نمبر آيات. اِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. سورة روم سلورم نمبر آيات. لله الامر من قبل. لله الامر د الله لپاره امر دی من قبل او من بعد. سوره لقمان ویش نمبر آیت. لله ما فی السماوات والارض. لقمان ویش. سوره غافر شپاړسم نمبر آیت. سوره شورا نه څلوېښت نمبر آیت. لله ملک السماوات والارض يخلق ما يشاء. سچو غړې به صحیح پیدا کوي. سورې شورا دوه پنځوس نمبر آیت. سورې جاسیه ویش نمبر آیت. ولله ملک السماوات والارض. د ځمکو اسمانو حکومت یې والله له دی، اختیار یې هغه له دی. سورې فتح څلورم نمبر آیت، خاص کر اووم نمبر آیت. سورې فتح څوارلسم نمبر آیت. سورې نجم پنځه نمبر آیت کې دا تعبیر کوي. سورې نجم یو دېرش نمبر آیت. ولله ما فی السماوات وما فی الارض. سورې حدید پنځم نمبر آیت. له ملک السماوات والارض. اختیار د اسمان نو زمکو یو الله له دی. سورې منافقون اووم نمبر آیت. سورې انعام دوارلسم. ولهو ما سکن فی اللیل والنهار وهو السمیع العلیم. دویم عبارت چې بغیر د الف لام نه وي. سورې فاتحه څلورم نمبر آیت. مالک یوم الدین. مالک الف لام کٹ کے تھے. دویم سورہ ال عمران شپږم نمبر آیت. مالک الملک. دریم سورہ قمر پنځه پنځوس نمبر آیت. عند ملیکن. ملیک. دریم تعبیر کله کله کیږي په لفظ الملک باندې لکه بقرہ یو سلووم نمبر آیت.
الم تعلم ان الله له ملک السماوات والارض تعالی پتہ نشا چې د زمکو اسمانو اختیار هغه سره دی ملک ملک دې مقام کی ویلې سورہ ال عمران شپږیش نمبر آیت مالک الملک سورہ ال عمران یوسل نہاتی نمبر آیت وللہ ملک السماوات ملک سورہ مائدہ واللسم نمبر آیت اتل لسم نمبر آیت او دقشان سلو اختم نمبر آیت او یوسر الشلم مائدہ واللسم مائدہ اتل لسم مائدہ سلو اختم مائدہ یوسر الشلم دی ٹول کے ملک ملک تعبیر کڑے رہے سورہ نعام دریوی نمبر آیت ولہو الملک سورہ آراف یوسل اتا پانزو سنبر آیت اللذی لہو ملک السماوات والارضی اغزا چا اغرا پارا اختیار دا اسمان نظم کے لئے ملک سورہ توبہ یوسل شپار سنبر آیت ان اللہ لہو ملک السماوات والارضی سورہ حج پک پانزو سنبر آیت الملک یوم ایزن للہ سورہ نور دو سر ویک نمبر آیت سورہ فرقان شپگیش نمبر آیت سورہ فاطر دیر لسم نمبر آیت ذالکم اللہ ربکم لہو الملک سورہ زمر دویم نمبر آیت سورہ زمر سلور سر ویک نمبر آیت کے لہو ملک السماوات والارضی لہو ملک السماوات سورہ شورا نان سلو ایک نمبر آیت للہ ملک السماوات والارضی سورہ زخرف پنزات نمبر آیت سورہ جاسیہ ویش نمبر آیت وللہ ملک السماوات والارضی خاص اللہ لحکمت دا سمانو دزمکی دی فتح سوار لسم سورہ حدید دویم نمبر آیت سورہ حدید پنزم نمبر آیت سورہ تغابن اول نمبر آیت لہو الملک و لہو الحم حکمت داغرے نبس حمدنم آغلے دی سورہ تبارک اللذی سورہ ملک اول نمبر آیت بیدہ الملک بیدہ الملک سورہ بروج نہم نمبر آیت اللذی لہو ملک السماوات والارضی آغا اللہ چاہ لہو حکمت دا اسمانو دزم کی دی بلکل اکل تعبیر کی گئے اور نپا الملکوت لفظ باندے دامزان سریعت ساتھی سورہ مومنون اتات نمبر آیت ملکوت کل شے سورہ یسین دریت نمبر آیت فسبحان اللذی بیدہی پس ار کس میں نقصان نپاک دے آغا اللہ چپ لاز داغا حکومت داری وشی دے کل تعبیر اور نکی گی الحکم باندے الحکم للہ لکہ سورہ یوسف کی بوئی سلویک نمبر آیت کی انی الحکم للہ اختیار دا پیسلو خوب اسی ہو اللہ لدے قانون باغ چلے سورہ یوسف وش پیتا نمبر آیت سورہ قصص اوے نمبر آیت کی ولہو الحکم اغلا پیسل دا او سورہ قصص اتاتیا سورہ غافر دولسم نمبر آیت فالحکم للہ رعد یو سلویک سورہ عرب واتے کی بوئی خیر الحاکمین اللہ غور پیسل کون کو ندے سورہ یونس یوسل نہ ہو سورہ یوسف اتیا نمبر آیت سورہ ہود کی بوئی پینز سویک نمبر آیت کی وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ اللہ تب پیسہ لکھا ان کو کی پیسہ لکھا ان کی مضبوط ہو سورہ تین اتم نمبر آیت
دا مخی سمر عبارتون ذکر شو دا ټول دلالت کئی پا دے خبرہ باندی جو تصرف دیو اللہ، اختیار دیو اللہ، قدرت دیو اللہ. ارچ نور عبارتون دی چاہیے کہ دا خلق تذکرہ را، دا قدرت تذکرہ را بکی. قرآن کریم آغم بار بار ذکر کری دی دویم قسم تعبیر دا رہی چا اللہ نفی دا ملک او تصرف کئی دا غیر اللہ را، تا خو صرف اللہ را ثابت ہو. اول کل نفی ہوگی پا خاص طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا، چی دا نپوئی گی اختیار نلری. دویم کل کل نفی کئی پا طریقی دا عموم باندے، ان کل معبود من دون اللہ. دریم کل کل نفی ہوگی پا طریقی دا تعمیم دا طول مخلوق نا، دا نبی نے نفی کڑا یو دا معبود. لا املک لکم دورن ولا رشدان، ممتحینا سلور نمبر آیت. دویم تعبیر ہوں چننے فکی گی تصرف ہو قدرتنا، قدرت دم معبود من دون اللہنا، لکہ سور رعش پارا سنبر آیت. لا املکونا لی انفسهم نفع ولا ضرر، دوی معبودان خپل زانون لخیر ورکولی نیشی وزرر دبا کولی نیشی، دا سنگا معبود دی نو سر معبود دینا نو. سورہ بنی اسرائیل شپک پانزوس. فلا یملکون کشف الضر، سورہ فرقان دریم نمبر آیت. ولا یملکون لانفسهم ضرا ولا نفع ولا یملکون موتا ولا حیاتا ولا نشورا، دوبارہ پتن لگی سو اخر اوچھتی گی. دریم سورہ فرقان پینز پانزوس نمبر آیت. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ دُوِ رَحْمَدَتْ شَوَيْدَ اللَّهَ نَسِوَا غَچَالَ، چِنَ نَفَوَرْ كَوْلِيشِ وَنُتِ زَرَرْ بْلَاكْ كَوْلِيشِ، دا خود سر بے معبود دیا ننو، معبود خدا رجا دولوی کمال پکی زرر کٹ کیا و خیر در کی. سور سواد وی شمبرائد. سور زمر آتا دیر شمبرائد. سور توہا نہا تیا. سور زخرف شپگا تیا. سور فاتر دیر لسم نمبر آیت. والذین تدعون من دونی آخل جتاسو ترامد الشوید اللہ نسوا ما یملکون اختیان لرید قتمیر نقیر فتیل قتمیر، تب پرکون اب انشاءاللہ بے ذکر کی دا تار او قشر. انکبوت واللسم نمبر آیت. سور زمر دریج سر ویک نمبر آیت. دریم تعبیر شد طول مخلوق نینا فکئی لکا سور مائدہ واللہ سم نمبر آیت. سور نعام واللہ سم. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِدُرِّن، کچرت اللہ تعالی ورسی زرر نو اچھوک آئی لنرکا ان کے نشت شواد آگا نکیرہ پسیاق دنا پکے واقعی راشد تعمیم راوڑو. پیغمبر نبی مر جندی اچھو دے اختیار نلری. سورہ یونس یو سلوم نمبر آیت. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِدُرِّن فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّهُ، اگر پارا نشہ شواد آگا. سورہ فاتر دویم نمبر آیت. سورہ احزاب واللسم نمبر آیت. سورہ انفطار النسم. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ، پہ دیو رزبانے بھئی اچھو کیم اختیار لڑی، اختیار چھنے پقت و پقت دیو اللہ دے. فتح یول اسم برائد. بل تعبیر کل کل لفظ اغنا ذکر کی پہ نفر تصرف کی غیر اللہ نا، نہ کرت دارا غلی دا عموما او خصوصا. لا یغنی التبی قرطبی دو تفسیر کری ری. یو تفسیر امام قرطبی ذکر کرے رہے مانا فیدہ، او بل تفسیر ذکر کرے رہے نفی بلاک و دفع، لکہ سور یہود یو سلیو نمبر آئے فما اغنت. سور یاسین دریش نمبر آئے. سور نجم شپگیشتم نمبر آئے.
سوره جاسیان النسم سوره یوسف اتش میں تا نمبر آیا تو مریم دو سلویخ سوره دخان یو سلویخ سوره جاسیہ بے لسم بل تعبیر کل کل قرآن تعبیر کئی نفد خلق کئی دغیر اللہ نا دا اللہ نا سوارا پا دیو خوابن سو گورا پیدایش نشی کولے لکہ لقمان یو لسم براید هذا خلق اللہ تا خود اللہ مخلوق دینا مالو خی ماذا خلقو من دونی سی پیدا کری زی راش پاڑا سم براید سورہ فاطر سلویخ احقاب دریم سورہ تور شپک دیر شمر ہے تو سورہ عراف یو سلیوں نے بھی سورہ نحل واللہ سم نمبر ہے سورہ حج دریہ بیا نحل شنم نمبر ہے سورہ فرقان دریم یونس سلوڑ دیرش سورہ نمل سلوڑش پیتا سورہ فاطر دریم سورہ تور پینز دیرش نمبر آئیتا سورہ واقعہ نا پانزوس کلد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ننفی کی تصرف لکہ سورہ الامرانی اس رتیش کی لیس لکہ من الامر شیعون ہیچ شیطا دے اختیار نہ لڑیو لے بھی دے باپ کی بیڑی را حدیث ہم دی خاص کر بخاری مسلم کی کل شد آیت نازل شو انذر عشیرتک الاقربین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طول خاندان را جمکو دا عشیرے ولی ویلی تفسیر کے بہتر پارا متعدد وجہ ذکر کی کہ خوئی سوز آنسر آیات ساتھ اول خلق بہتراز ہونے کی جمعہ قوم دے گڑ ورد دے ہم انگلے دعوت را کئے